د کونړ ولایت د سرکانو ولسوالۍ په ناوې او کمر سیمه کې ډیورنډ فرضي کرښې ته څیرمه له اته کلن ځنډ وروسته یو لومړنی او یو منځنی ښوونځی پرانستل شو. یاد ښوونځي هغه مهال وتړل شول چې د پاکستاني پوځیانو لخوا پر دې سیمه تیرو کلونو کې توغندیز بریدونه زیات شول او له هغه وروسته یې د سیمې خلک کډوالۍ ته اړ کړی وو، خو تازه د یادو کورنیو د بیرته ورتګ سره د دغو ښوونځیو دروازې پرانستل شوي. زده کوونکي خوښي څرګندوي چې پر مخ یې د ښوونځي دروازې بیرته پرانستل شوي، خو له اړوندو ادارو د درسي توکو غوښتنه کوي. زه چې ښکته تلمه هلته ما جینکۍ ولیدلې، ما مدرسې ته تللې او زه ډېره خفه شوم، اوس زه ډېره خوشحاله دا چې دا ښوونځی نوی تاسیس شوی دی، نوی فعال شو او ډېر زده کوونکي دي، نور خلک هم دلته راځي. نو غوښتنه مې د اسلامي امارت د امیرانو څخه دا ده چې دوی ته ډېره توجه وکړي، د صحت برخه کې، د معارف برخه کې، قرطاسیه برخه کې. په ورته مهال د سرکانو ولسوالۍ د ناوې او کمر سیمو اوسیدونکي وایي سیمې ته په بیرته ستنېدو له ګڼو ستونزو سره مخ دي او له اسلامي امارت په بېلابېلو برخو کې ګامونو د پورته کولو غوښتنه کوي. دا دغه نامنۍ د وجې نه او د پاکستاني د بې هدفه ګزارونو د وجې نه او د توپونو د وجې نه دې ځای نه کډه شوي، اوس بېرته هم دغه کلی هغه د آبادېدو په حال کې د بېرته کلیوال روان دي. اوس غالبا شپېته او یا اتیا کورو ته هغه زمونږ کورنۍ رسېدلي دي او کله بېرته چې دی هغه د آبادېدو په حال کې دي. هلته تقریبا 200 کوره اوسېږي، دغه 200 کوره ډېر زیات مشکلات لري او دغه ټول مشکلات موږ هر یو ولس د ولس وګړي د اسلامي امارت هر چارواکي ته دا خبر رسول ده چې موږ سره همکاري وکړي. د کونړ د پوهنې ریاست مسؤلین بیا د زده کوونکو ستونزې مني او وایي چې دواړه ښوونځي تازه فعال شوي او هڅه کوي چې زده کوونکو ته په تعلیمي برخه کې لازمې اسانتیاوې برابرې کړي. بیا بالخصوص د پاکستان هیواد نه چې مرمۍ راتلې هغه ډېرې زیاتې وې، زمونږ د دغه کلو علاقو د خلک په کډو تللي وو، دلته هغه شانتې زمینه نه وه برابره، امنیت نه و برابر چې دلته زمونږ د ښوونځی فعال پاتې شوی وی، ځکه خلک چې په کډو لاړ شي ماشومان خو طبعا هغه سره ځي، نو چې ماشومان نه وي مکاتب زموږ په خپله تړل کېږي. نو غټ مشکل او غټ لامل هم دغه و چې مرمۍ راتلې، د پاکستان د خوانه ډېرې مرمۍ راتلې. د کونړ د پوهنې ریاست د معلوماتو له مخې د مرستندویو مؤسسو په همکارۍ یو شمیر هغو ماشومانو ته سیمه ییز ټولګي جوړ کړي چې د ښوونځیو د لرېوالي له امله له زده کړو بې برخې پاتې وو.